چې کله موسی علیه السلام راغی او دو معجزې ورته څرګند کړي او د انکار وکړ او تکذیب وکړ، نو بیا موسی علیه السلام دته خیره وکړه، بد دعا یې وکړه، نو دی الله راونسه. لایک کې شعر کې د الله د رضا د پر دا د قرآن درس د قرآن ترجمه په پښتو په اردو دواړو کې دا سورت اعراف د 130 نمبر آیات نواله تر 136 نمبر آیات پورې یعنی شپږ آیاتونو ترجمه ده. ویډیو اخر پورې ګورئ، خو لایک او شیر ضرور کړئ. دې کې به مخې ته چې تاسو دا ځای پورې وګورئ، د آینه بعد به ان شاء الله تاسو ته قرآن الفاظ هم ښیي او طبقه اردو لیکل شوي هغه هم ښیي او ترجمه به په پښتو کې مولانا مفتی سید شاه صاحب پاکستان کراچی لانڈی توحید آباد کالونی نواز شریف اسکیم کے سامنے عثمانیہ مسجد نیئر لانڈی اسٹیشن نیئر داؤد چرنگی په پښتو او پښتو کې به هغه ترجمه کوي ان شاء الله. سیده وو قسمه عذابونه دلته الله ذکر کوي چې دی فرعونانو باندې الله راوستي. فارسلنا علیهم الطوفان، والله ما راولېږه دی باندې طوفان، سیلاب، باران. وہ ورځي یا پورا هفته شپه ورځ بدی فرعونانو الله باران ورو، سیلاب شو، هر طرف ته وبوي، داسې سیلاب او داسې طوفان او داسې اوبه چې سړی پکې ډوبېده. نو بیا دی چغه کړه، موسی علیه السلام ته فریاد شروع کړه چې الله ته درخواست وکړه چې دا باران ودري او دا سیلاب زمونږ نه بل طرف ته روکي، نو موږ به تا باندې ایمان راوړو. موسی علیه السلام سوال وکړو، دعا یې وکړه، نو الله باران ودرو. چې کله باران ودرېده، سیلاب روک شو، ختم شو، نو هر طرف ته شینوالی راغی، واښه دي، بوټي دي، میوې دي، غلې دي، فصلونه دي، هر طرف ته شینوالی دی. نو دی بیا نافرمانی شروع کړه، نو الله به مولخان راولېږل، هر طرف ته مولخان، والجراد مولخان. د دې هغه فصلونه، هغه شورګړې، هغه واښه، هغه بوټي، هغه شینوالی، هر څه ولا ختم کړه، تس نس کړه. نو دی بیا فریاد وکړو موسی علیه السلام ته، چغه کړه چې الله ته سوال وکړه دا مولخان بل طرف ته روکي، موږ به پتا ایمان راوړو او ستا تابعدار وو. چې کله الله مولخان روکړه، نو بیا یې نافرماني شروع کړه، بیا یې کله ایمان راوړو. نو والقمل، الله پکې سپږې او سپږی پیدا کړي، سرونه به یې د سپږو ډکو او کندوان او لوښي د غنمو او د جوارو او د روجو، دا وږي او دا کندوان او دا صندوقونه چې کوم د غلو نه ډکو، دا به د سپږو نه ډک شو. نو دومره پریشانه شو چې بیا یې چغه کړه چې ای موسی، موږ پتا ایمان راوړو، خو الله نه دا قهر سوال وکړه چې دا لر شي. نو موسی علیه السلام دعا وکړه او بیا دا سپږې او سپږی الله روکې کړې. نو چې کله بیا نافرماني وکړه، ایمان یې رانه وړو، لوز یې مات کړ، نو الله سنځخې راولېږلې، چندخان. نو هر طرف ته بیا سنځخې وي چې کټوای نه به یې سر لرې کړ، نو چندخې به ټوپ کړ. بیا پیدا مصیبت راغې، پریشانی. نو بیا یې موسی ته چغه کړه چې فریاد وکړه الله ته، موږ نه دا عذاب لرې کړي. نو بیا موسی علیه السلام دعا وکړه، عذاب لاړه. بیا نافرمانی وکړه، نو الله به وینې راوستې، تالابونه، منګي، خانکونه، هر څه د وینې ډک شو، نو هر طرف ته به وینه وه. دا قسمه قسم عذابونه به الله راوستې. فارسلنا علیهم الطوفان، نو ما راولېږه بدی طوفان، سیلاب، هلاکونکې، والجراد مولخان، والقمل سپږې سپږی، والضفادع چندخان، والدم او وینا. ولقد اخذنا آل فرعون بالسنین ونقص من الثمرات، یقینا ما نسلیو فرعونیان بالسنین قحط نسرا،
ونقص من الثمرات او کمی د میوونا بالسنین باندو کی قحطون راغل قحط سالی ونقص من الثمرات او خاریو کی د میوو او د غلو او د اناجو کمیشو لعلهم یذکرون خامخچ دی پنواخلی کله کله الله داسې کوي چې یو سړی لږ راټینګ کې راونسي چې دی الله د یاد شي لعلهم یذکرون خامخچ دی راوګرځي توحید د الله ته لعلهم یذکرون خامخچ دی نصیحت واخلي فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه نکل بچراغ لا دیتا خوشحالی سباران بوشو او غلی میوی بگنشوی قالوا لنا هذه دی بویل دا خو زمن حق دے لنا هذه دا خو زمن د موټو کمال دی زمن حق دی چې موږ ته دا ورسي وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ أَوْ كَلَبَ چراغ دیتا مصیبت يَتْخَيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ نتیبا بدفالی اغسطا پا موسیٰ و ملگرو داغو يَتْخَيَّرُوا بدفالی بی اغسطا چې دا مصیبت دا نحوست دا سپیرتوب دا دا موسی او د ملګرو د وجه راغی معاذ الله الا خبر شي انما طائرهم عند الله یقینا مصیبت د دې طرف د الله نه دی دا خو مقررای الله چې کوم شی لیکلی مقرر کړی نو هغه به خامخا رسي کدیتا څه تکلیف د دنیا راځي نو دا طرف د الله نه الا خبر شی انما طائرهم عند الله یقینا سزا د بدفالی د دی د سپیرتوب د دی داغي سزا الله څخه ده قیامت کې بچ کوم سزا الله دی له ورکین او هغه ډیره سخت ده اصل سپیرتوب خداغي ده ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن زیات دي نه پويږي طائر ستوي نه ستا بدفالیتا وقالوا مهما تأتنا به من آية او دی ویل کتراتلو کی منگتا مهما تأتنا به من آیت کتراوڑی منگتا ہر قسمہ معجزہ نخا دلیل لتسحرنا بها چی جادو کی حقی سرا منگ باندے اے موسیٰ کت ہر قسمہ نخا نشانی راوڑی ہر قسمہ معجزہ راوڑی او حقی سرا منگ مسحور کی او منگ من اس قسم جادو کولو کوششو کی فما نحنو لکا بمؤمنین نیو منگ تالرا منون کی بیا هم تا من ایمان نرو فارسلنا علیہم الطوفان واللہ امار اولیگا دیمانی طوفان سیلاب باران وہ رضی یا پورا ہفتہ شپا ورز بدی فرعونیانو اللہ باران ورو سیلاب شو ہر طرف تا وبوي دا سے سیلاب او دا سے طوفان او دا سے وبج سړې بکی ډوبیده نو بیا دی چغه کړه موسی علیہ السلام ته فریاد شروع کړي الله ته درخواست وکړه چې دا باران ودري او دا سیلاب زمنګ نه بل طرف ته روکی نو موږ به تا منی ایمان راو موسی علیہ السلام سوالو کو دعا وکړه نو الله باران ودرو چې کله باران ودري دو سیلاب رک شو ختم شو نو هر طرف ته شینواله راغې واخدي بوټي دي میوي دي غلي دي
فصلونه دي هر طرف ته شینواله دي. نو دی بیا نافرمانی شروع کړه. نو الله به مولخان راولېږل، هر طرف ته مولخان، والجراد مولخان. د دې هغه فصلونه، هغه شورګړې، هغه واخه، هغه بوټي، هغه شینواله، هر څه ولا ختم کړه، تس نس. نو دی بیا فریاد کو موسی علیہ السلام ته چغه کړه چې الله ته سوال وکا، دا مولخان بل طرف ته روکی، منګ به پتا ایمان راوړو او استاد تابعدار. چې کله الله مولخان روکړه نو بیا نافرمانی شروع کړه، بیا کله ایمان راوړو. نو ول قمل الله پاک سپګي او سپګي پیدا کړي، سرونه باندې د سپګو ډکو او کندوان او لوخي د غنمو او د جوارو او د رجو، دا وږي او دا کندوان او دا صندوقونه چې کوم د غلو نه ډکو، دا به د سپګو نه ډک شو. نو دومره پریشان شو چې بیا چغه کړه چې اے موسی موږ پتا ایمان راوړو، خو الله نه دا قهر سوال وکړه چې دا لر شي. نو موسی علیہ السلام دعا وکړه، بیا دا سپګي او سپګي الله روکې کړي. نو چې کله بیا نافرمانی وکړه، ایمان یې رانه وړو، لوز یې مات کړ، نو الله سنځخې راولېږلې چندخان. نو هر طرف ته بیا سنځخې وي چې کټوای نه به سر لرې کړو، چندخې به ټوپ کړ. بیا پیدا مصیبت راغې، پریشانی. نو بیا موسی ته چغه کړه چې فریاد وکړه الله د موږ نه دا عذاب لري کړي. نو بیا موسی علیہ السلام دعا وکړه، عذاب لاړه. بیا نافرمانی وکړه، نو الله به ویني راوستي، تالابونه، منګي، خانکونه، هر څه د وینې ډک شو. نو هر طرف ته به وینه وه، دا قسمه قسم عذابونه به الله راوستي. فارسلنا علیہم الطوفان، نو ما راولېږه په دې طوفان سیلاب هلاکونکې، والجراد مولخان، والقملا سپګي سپګي، والضفادع چندخان، والدم او وینا، آیات مفصلات نخوی نشانیانی وی، بیلی بیلی جدا جدا. فاستکبروا نو دی لوی وکړه، تکبر یې وکړه، وکانو قوما مجرمین، ودو قوم مجرمان. ولما وقع علیهم الرجز، هر کلا چې واقع بشو پدی باندې عذاب، قالو نو دی بچغه کړه، یا موسی اے موسی، ادعو لنا ربک، دعاوکا منګ لرا د خپل ربنا، بما په سبب د هغې عهد عندک چې لوز کړی دی تا سره. ادعو لنا دعا وغواړه منګ لرا د خپل ربنا په سبب د هغې چې لوز کړی دی تا سره. لئن کشفت عنا الرجس، کچرته تا لرې که زموږ نه مصیبت تکلیف، لنؤمنن لک، نو خامخا ایمان به راوړو پتا موسی، ولنرسلن معک، خامخا به ولیږو تا سره، خوشي کو تا سره بني اسرائیل. فلما کشفنا عنهم الرجز، نو الله وی هر کله چې ما لرې که د دینه مصیبت تکلیف، الی اجل تر یو وخته، هم بالغوه، نو دی به ورسېدل دغې نیټې ته، اذا هم ینکثون، ناګهانه دی به وماتونکي هغې لره. فانتقمنا منهم، نو ما بدله واغسته، سزا مې ورکړه دی لره. فاغرقناهم، نو ما غرق کړل فرعونیان، فی الیم په دریاب کې، بانهم کذبوا بآیاتنا، په سبب د دې چې دی تکذیب وکړو زموږ د آیتونو. مخکې سوره انعام کې ګڼ ځله دا آیت تللی دی، کم کم قوم چې زما د آیتونو تکذیب کړی دی، انکار کړی دی، مسله یې نه ده منلې، نو ما تباه کړي دي. فرعونیانو انکار وکړو، نو ما تباه کړل. وکانو عنها غافلین، او دی زما د آیتونو نه غافله، نا خبر. فانتقمنا منهم، نو ماتې بدلې واغستې، انتقام سزا مې ورکړه، غرق مې کړل دریاب کې، ځکه چې دی تکذیب کړی زما د آیتونو، او زما د آیتونو نه غافله. ای ما ته وګوره، ما ته وګوره، اوس شعر کا، اوس شعر کا.
بیا به د نیر شي څه کوې اوس یې شعر کا یاره خو خدای پاکه